علامہ قیم رحمہ اللہ فرمائی سلور بنیادی وجہ دا سیدی داغی دا وجہ انسان پا بد اخلاقے کے مبتلا کی گی پائے کہ ٹون لڑون بھی اگر جہل جہالت کے دین آپوئے دی دسر علم نشتا دسر دین پوئے نشتا کہ دین خبر شو دے بیا بد اخلاقی نہ کئی دا لنبی دا جہل وجہ دا وہ چکلا دو کو سامو جگڑا راضی نو پئی کہ لنبی دی وجہ نہ جگڑا راضی چی آغا خبر نہ دی خبر نہ چی اصل کی حقیقت سے دی حقیقت سے دی دا معلوم شو بیا جگڑ دیر نہ راضی دیر جگڑ بیا بکمیش اکثر دو کسان دا سے پا جگڑی چا دوانو دا اخبر جگڑی حقیقت ہم نہیں معلوم پس پا جگڑی دا نقصان دا چا دی یا دا نقصان دا چا دا وجہ نہ شو مونگ بلکس دا وگرانی ولی بل سر پا جگڑی دی وجہ نہ ہوئی کنا چی کلا چاہتا ہوئی چی بھئی سپی دینا غوگ یوڑو نو سپی پسی ومنڈے نوے اول بخپل غوگ گوری زما غوگ واقعی سپی وڑے دیو کنا آسی دا سپی پسی منڈے وے نو بی جہالت ختمول دی چی پا یو خبر باندی چاہ ستاڑت رالا ستا غوگون تراو رسیدہ داغے تحقیق پکار دی داغے وضاحت پکار دی اگا معلوم اول پکار دی یا کم سے کم دا دین پرانا کے داغی عفو درگزر پکار دی عفو درگزر پکار دی یو کس تا تا زیادی کڑی دی کنزلی تا کڑی دی بدردی تا ویلی دی نو شریعت موتا داوی چلن بھی عفو کا درگزر کا معاف کا دا اللہ دا رضا پارے معاف کا تا نند اللہ دا رضا پا دے معاف کو دا قیامت پر رضا اللہ رب العزت وی خلق چچا زما دا صفت زان کے راوستے دے معاف کول چا صفت تے دا اللہ صفت تے فرمائی اللہ بے معاف کی قیامت پر رضا باندے او خپل حق بل تا معاف کو دانا زب حقم پا حق خوار سڑے جگڑ پا حق خلق کئی جگڑ خلق کل کئی چکلے او سڑے پا حق کئی کنا پنا حق او سو جگڑے نہ کئی او سڑے پا حق نہ دی جگڑے نہ کئی سڑے پنا حق پا حق دی جگڑ کئی خپل حق گواڑی حدیث مبارکو کی مذکور دی فرمائی جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چاہ خپل حق معاف کو دی دا پارا زمانت ورکوم پا جنت پا میز کی دا پارا دا یو محل زمانت ورکوم زمون استاد جنگ جگڑے پا بد اخلاقے باندی دی اخلاق کمزوری دی او بیا جہالت دی دویم علامہ قیم رحمہ اللہ فرمائی دویم وجہ اگر ظلم دی ظلم چکم کز ظالم دی کنا ظالم دسر طاقت دی مظلوم وخیم مظلوم تنگیم پا کمزوری باندی گزارم کئی اخلاقی او جسمانی زکر دے کمزوری دی دکی دا ظلم صفت دی ظلم کئی پا خلقو باندی پا کمزور باندی دی ظلم کئی دا ظلم دا وجنا نو بعض وقت دی کمزور دا کنزلمو کی بد جب و بد اخلاقمو تا استعمال کی زکر دی کمزور دی کنا چی کم کس طاقتور دی آتا کنزلو که چی سبال دی بیا پا کم زی که بھئی پا تور تنبو شاتکی دی کنا دا ملک دا صدر پسی سو آیا دا ملک دا آرمی چیپ پسی سو آیا بیا با دی پتہ ہوئی لگی زکر کمزور ما دا مسلمان کمزور ہے زکر پیتا گزارم کے زکر ہوتا تیز خبرم کے زکر ہوتا سترگم رو باسی زکر دا غریب کمزور ہے دی دا کستا پشاین طاقتور ہوئی سوال نہ پیدا کی یا تا سترگ سرے شوئی ہوئی میں مونگا وائی امڑا خیر دے محاپ میں کہو زکر مونگ دا پتہ لگی دا میں اس دا ڈغری سڑی دی دا ڈغر وخما نقصان را کئی نو دویم غٹ وجہ جہالت علامہ قیم رحمہ اللہ فرمائی دویم وجہ ظلم دی ظلم او دریم وجہ شہوت تی دا شہوت دا وجنا دے انسان ببل باند ظلم کی دا لغواری یو کار او اغن کی گی بدی ببل باند ظلم کی دا یہ دا پارا او سلورم وجہ غضب دی دا کہ دا غصہ پا کی زیادہ دا خپل غصہ بیادی نیچ کنٹرول کولی دا غی دا وجہ دی ببل مسلمان باند بیا ظلم کی او بد اخلاقی کی اگر تا کنزل کی بد رد ہوئی محترمو دا صفات دا زان لری کول پکار دی دا آغا صفات کی چی دا اللہ ناخوخ صفتون دی
الله رب العزت د داسې وینا نه ما او تا منع کړي چې هغه سخت خبرې روایت کې راځي فرمایي وي چا ته چې الله رب العزت ښکلي خوی ورکړو نرم خوی وي الله پاک د ټول خیرونه ورکړو او د چا چې خوی سخت دی د ډېرو خیرونو نه محرومه دی